سلامونونی کی ہلی یواد والو کچر تاسید کرکٹ پا حق لا یا پا خاصتو کد افغانستان دی کرکٹ ٹیم پا حق لباندی ہر رقم معلومات غواڑی نزمونگ دی یوٹیوب چینل افغان سلف کرکٹ دسترا سبسکرائب کرنے اور سر پا خواہ کے پا دغ گونگڑی بٹن ہم کلک کرنے تر سو زمونگ دا ہر نیوی ویڈیو نوٹفیکیشن تر طول مخ کی تاسیدہ در ورسی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو دوستانو هیله کوم چې تاسو به روغ جوړ او په صحت منظم یاستئ ملګرو نن ډیر خوشاله یم غواړم چې دغه خوشحالي او دغه د خوشحالۍ خبر تاسو سره هم شریک کړم ملګرو دوستانو د افغانستان تاریخي بریا پر آیرلینډ یې ریکارډونه جوړ کړل ډیر یو د ویاړ ځای دی چې د افغانستان غوندې لوبډله د یو داسې لوبډلې سره ریکارډونه جوړوي په یو داسې لوبډله باندې چې ډیره موده وشوه چې کرکټ ته راغلی او کرکټ کوي ملګرو دوستانو لکه څنګه چې تاسو ته ښه معلومه ده چې د افغانستان او آیرلینډ ترمنځ د شلو ورځو سیالۍ لوبلړۍ دویمه شلو ورځو لوبه هم افغان لوبډلې په دوه اتیا منډو وګټله دا سیالۍ د تیر پر سیر د هند په دردان ایالت کې راجیو ګاندي لوبغالي کې ترسره شوه په دې سیالۍ کې پچا افغان لوبډلې وګټله او لومړی د توپوهنې پریکړه وکړه افغانستان په ټاکلو شلو ورونو کې د دریو لوبغاړو په سوځېدو سره د دوه سوه او یو کم اتیا منډو ستر هدف آیرلینډ لوبډلې ته وټاکه افغانستان لپاره په توپوهنه کې د پیل دوه لوبغاړو عثمان غنی دوه اویا منډو او حضرت الله زازی بیا په یوازې ځان درې نیمه سلیزې چې یو سلو او دوه شپېته ناسوځېدلې منډې جوړې کړې حضرت الله زازی په دې سیالۍ کې شپاړس شپږیزې او یولس سلوریزې وهلې دي آیرلینډ لپاره په توپ اچونه کې پیټر چیس رینکن او لیټل بیا یوه یوه لوبغاړی له مخه پورته کړ آیرلینډ لوبډلې دوستانو په دویمه پاڼه کې د شپږو لوبغاړو په سوځېدو سره یو سلو او څلور نوې منډې جوړې کړې او سیالۍ پر څلور اتیا منډو وبایلله په توپوهنه کې د آیرلینډ لپاره پاول سټارلینګ یو نوې چټکې منډې جوړې کړې او کیوین او براین اووه دېرش ډېرې منډې جوړې کړې د افغان لوبډلې لپاره په توپ اچونه کې مجیب رحمان یو لوبغاړی او فرید احمد هم یو لوبغاړی له مخې پورته کړ خو راشد خان بیا تر ټولو ډېر یعنی څلور لوبغاړي وسوځول د دې سیالۍ غوره لوبغاړی حضرت الله زازی وټاکل شو نوموړي چټکې یو سلو او دوه شپېټې منډې جوړې کړې په دې نړیوال شلو ورځو لوبه کې افغانستان ډېر نړیوال ریکارډونه جوړ کړل دوستانو چې دلته یې درته ووایو لومړی ریکارډ چې په نړیواله کچه ثبت شو افغانستان د آسټرېلیا په یو پاڼۍ کې د دوه سوه او دوه شپېتو منډو ستر هدف شاته پرېښود او د دریو لوبغاړو په سوځېدو سره یې دوه سوه یو کم اتیا منډې جوړې کړې چې په نړیوال سیالۍ کې تر ټولو ستر هدف وشمېرل شو ملګرو په دې سیالۍ کې د دوه پیل لوبغاړو ملګرتیا او همدغسې دوه سوه او څلرویشت منډو ریکارډ افغان لوبډلې د حضرت الله زازی او عثمان غنی په توپوهنه مات کړ او په نړیوال کرکټ کې د دوه سوه او شپږ دېرش منډو ستره ملګرتیا وکړه دا دویم ریکارډ اوس راځو دوستانو د دې تر څنګ په دې سیالۍ کې په نړیوال شلو ورځو لوبو کې حضرت الله زازی شپاړس شپږیزې په یو پاڼۍ کې وهلي چې تر دې وړاندې د آسټرېلیا ایرن فینچ سلو بخنه واړم څوارلس شپږیزې وهلې دي څلورم ریکارډ ته راځو همداراز په یوې شلو ورځې سیالۍ کې د فینچ وروسته حضرت الله زازی یو سلو دوه شپېته منډې په یوازې ځان جوړې کړې دي ملګرو دوستانو همداراز په توپوهنه کې په نړیواله کچه درېیم چټکه سلیزه حضرت الله زازی په که مونږ ووایو دوه څلوېښت توپونو وهله نو دوستانو دا هغه ریکارډونه وو چې تاسو ته مونږ وویله او پنځه ریکارډونه څه کم پنځه ریکارډونه حضرت الله زازی په خپل نوم کړي دي او افغانستان ټیم په خپل نوم کړل نو دوستانو ډېره یو په زړه پورې او ښکلې لوبه وشوله نو واقعا چې دغه لوبه به تاسو هم لیدلې وي او خوشحالي به په برخه شه او دغه لوبه یوه نړیواله لوبه وه دوستانو او بیا انشاءالله بلې لوبې ته انتظار باسو چې روانه درېیمه لوبه به څوک ګټي خو زما له طرفه د ټولو هیوادوالو ته مبارکي وي مبارکي وایم چې افغانستان دغسې په ستره بریا خپله کړله او همدغسې دوه سوه یو کم اتیا ټارګیټ ورکول دغسې یو ټیم ته دا او بیا په شلو ورځو کې دا یو ډېر د ویاړ ځای دی دوستانو نو دوستانو دا وه زموږ د نننۍ ورځ ویډیو که چېرته تاسو ته زموږ ویډیوګانې ښې لګېږي نو مهرباني وکړئ زموږ دغه چینل سره سبسکرایب کړئ او خپل ټیم یا خپل لوبغاړي په دعاګانو کې یاد ساتئ د الله پامان